السلام علیکم خدرمند کتون کو دا وخت ریحان زیب خان په جنازه کې موجود یو کومه پشانری کې ادا کیږي یو ځل جنازه شو دومره زیات رش ته په دویم ځل باندې خلک ودریږي خو کم خلک دومره په ګڼ تعداد کې راغلی دی چې منظم کیږي نو او تاسو کتلی شئ د جنازې چې کوم دی یو سر او بل سر ښکارېږي نو دومره خلک راغلی دی اوس هم خلک په لار را روان دی او د جنازې چې کوم کټ دی هغه هم د خلکو په مینځ کې پاتې شوی دی Thank you.